د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام. رولی تخراغلاس د یو خار د سولې جریان روان دی. خبره تر کیږي د غوس په دوه کې خلیلزاد او طالبان سره ناست دي. مخکې تک خبرو شروع نه خلیلزاد ویل چې مثبت اشاره د بل لور نه راغلي دي. بل خوا یعنی طالبان هم مثبت څرګندونه کوي او وایي چې که توافق وشي نو ټول امریکایان به وځي. د هغې په خوا کې انتخاباتو جریان هم روان دی. انتخابات ته خو رئیس جمهور بیخي مسمم ښکاري چې دا انتخابات به کوي. کمپاینونه شروع شوي دي. نو دغه انتخابات او سولې جریان په یو وخت کې څنګه خبره ده؟ ځکه ډېر خلک فکر کوي که سوله وشي نو بیا خو انتخابات نشته. او اوس دغه جریان دواړه یو ځای روان دي. پخوانی رئیس جمهور په یو برکه کې ویل چې ټول تمرکز باید په سوله وشي، ځکه د هغه په قول د امریکایانو په موجودیت کې په اوسني شرایطو کې شفاف او عادلانه انتخابات ممکن نه دي. یو بل کاندید انجینر صاحب ګلبدین حکمتیار هم ویل چې شک لري چې دا انتخابات وشي. نو دا انتخابات په دغه رقم یو فضا کې کیږي. انتخابات کیږي که نه کیږي؟ انتخابات باید وشي که نه؟ په دې باندې بحث کوو. او په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي ښاغلی نصرت حقپال، سیاست شنونکی زمونږ بل ملګری دی، مفتي صاحب حافظ الرحمان نقي، د حکمتیار صاحب د سولې او اسلامي عدالت د ټینګ دویم مرستیال، او زمونږ درېیم ملګری دی ښاغلی رشید یوسف د فیفا مشر. ستړي مشرې په خیر راغلی حقپال صاحب. سوله او انتخابات، هغه کسان چې د انتخاباتو پلوي دي هغه داسې استدلال کوي چې نه، د انتخاباتو لپاره هم دا سوله ضروري ده، بلکې انتخابات به کومک وکړي چې سوله وشي. لیکن یو زیات شمېر داسې فکر کوي چې که سوله وشي بیا انتخابات نه کیږي، خصوصا د طالبانو دریځ چې رقم دی هغه د حکومت سره نه کېناستل غواړي نه. دا دوه جریانونه تاسو سره څنګه کوي؟ سوله او انتخابات سره یو ځای پر مخ تللی شي که نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته رشید صاحب او مفتی صاحب نقی، ټولو قدرمندو لیدونکو ته. دلته فکر کوم دوه مسائل همزمان روان دي، ځکه چې دواړه موضوعات د امریکا په اصطلاح د افغاني سیاست یا د سیمه ییز تګلارې دوه برخې دي. یو څه چې په قطر دوحه کې دا اوس روان دي د خلیلزاد په مشرۍ د سولې تر نامه لاندې، او دا اوس خلیلزاد په قطر کې ده، لس ورځې په افغانستان کې، یو ورځ دوه ورځې په اسلام آباد کې تم شو. زه فکر کوم چې له طالبانو سره د امریکایانو د سولې هوکړه لیک یا توافقنامه به ډیر ژر امضا او اعلان شي. دلیل یې دا ده چې داسې مواد د ځینو راپورونو ځینو مسایل چې په اصطلاح څه په رسمي څه په غیر رسمي ډول د ځینو سرچینونو راوتلي دي، داسې موارد نه دي پاتې د دوی په منځ کې چې هغه د خنډ شي او په اصطلاح دا ونه شي. داسې یو شی نه دي پاتې، ولو که یو مورد دوه مورد درې مورد پاتې، هغه په اصطلاح ډېر جزئي دي چې هغه نه شي کېدی د دې خنډ شي. او زما پیشبیني خو دا ده چې دا راروانه اونۍ او بله اونۍ، دا دوه اونۍ هغه دي چې په دې کې به دا توافق امضا کیږي او دوی به اعلانوي چې دا خبره هم دواړو لورو کړی ده چې دا به کیږي. بله، ځکه چې دلته پاکستان هم ورسره ملګری شوی دی په دې مسله کې. کوم سفر چې عمران خان امریکا ته لره، زما باور دا ده چې یوه نوې معامله د امریکا او د پاکستان ترمنځ د افغانستان په سر وشوه. لکه څنګه چې په 2000 لومړی کال کې پاکستان له امریکا سره په اصطلاح معامله کړې وه، سودا یې کړو د طالبانو په سر، اوس بیا هم پاکستان دغه سودا وکړه. پرون مې د ډیلی میل یو راپور لوسته چې هلته د خلیلزاد له قوله ویل شوي وو چې اسلام آباد ته تللی وو، چې له دې وروسته به نور نه ویل کېږي پاکستان ته چې ډو مور ډیر څه وکړه اس دې نه دي کړي، بلکې د یو همکار په توګه به موږ ګډ مخ ته ځو. یعنی څه چې پاکستان غوښتل هغه وکړه، هغه وکړل. او دغه دوه ورځې مخکې که درې ورځې مخکې یو مقدار پیسې د پاکستان په پوځ باندې چې درېدلې وه، هغه بېرته په اصطلاح خوشې شولتیاری ورکړل شولې. زه فکر کوم چې د امریکا او د پاکستان ترمنځ معامله وشو د افغانستان په قضیه باندې، دا چې نور جزئیات یې څه دي دا به وروسته افشا سي. ډېر زیات احتمال دا دی چې د سولې توافق وشي. بالکل، د سولې توافق به کیږي، خو د ټاکنو په اړه مې یو نظر لرم. هغه دا ده نو ټاکنې به کیږي که نه؟ هو، دغه خبره ده. زه فکر کوم ټاکنې نه کیږي،
خو ولې تر دې دمه راغلی نه تر دې چې ولې راورسېد دلیل یې دا ده. دلیل دا ده چې د امریکا دولت په اصطلاح په هغه اصولي لحاظ او په قواعدو کې د دې خنډ نه شول چې تاسو دا مکې مخته لاړ شئ خپل کار وکړئ، خو د دې په خاطر چې دا استفاده کې طالبانو ته وښیي چې که تاسو په اصطلاح لږ انعطاف ونښیي موږ سره مخته لاړ نه سئ، نو هغه د بله ګزینه د میز په سر ایښې ده په اصطلاح هیڅ خنډ او ځنډ هغه کیږي او بیا به 15 کاله نور وخت ضرورت وي چې تاسو هم تر فشار لاندې وي په اصطلاح، که تاسو هم پښیماني وښیي که موږ هم وښیي ګټه به نه کوي، بیا به یو مشروع حکومت راغلی وي، که موږ وغواړو هم د هغه مخه به بیا نه سو نیولی ځکه چې تر نړیوال فشار لاندې راځو په اصطلاح هغه حقوقي لحاظ هم دا کار نه سو کوی، د خپل شرم له لحاظ هم دا خلکو انتخاب کړی ده. نو د همدغه په خاطر چې د یو فشار او د یو حربې په توګه هم وکاري تر دې دمه اجازه ورته ورکړې ده، او زه دا وایم هر لحظه چې هغه لاسلیک شي هغه هوکړلیک امضا شي تاسو پوهیږئ چې د افغانستان انتخابات تابع دي د امریکا سیاست او ګټو سیاسي وضعیت ته، نه دا چې د افغانستان حکومت به تصمیم نیسي، ځکه د افغانستان حکومت په دغه موقف او په دغه دریز کې نه ده. هر کله چې هغه بدل شو تاسو به وګورئ چې خپل حکومت به وایي چې عمومي مصلحت دا ده چې په اصطلاح موږ له انتخاباتو نه تیر شو. ولې زما وړاندوینه دا ده چې ټاکنې نه کوي، همدغه په خاطر ده چې دغه نور کاندیدان ډېر ساړه او په اصطلاح داسې په سړه سینه مو دا حقوقي لحاظ روان دي چې موږ هم یو خو داسې نه سي چې مسله شګه ورګه سي، ولې اصلي مسله دا ده چې ټاکنې نه کېږي. حقبل صاحب خبرو دومره وي خو بې ښه ده. تاسو ویلي چې پاکستان او امریکا د افغانستان په سر یو معامله کړې ده. پاکستان او امریکا چې د افغانستان په سر معامله کوي نو دا خو د اندېښنې خبره ده. اوس زموږ ټول سیاسیون د رئیس جمهور نه نیولې د اپوزیسیونه پورې دی بوخ کړي دي په انتخاباتو کې، د دوی ټوله توجه د هغه نه چې دغه رقم دسیسو ته دغه رقم سولې ته چې آیا موږ ته سوله راولي، دغه رقم توافق چې آیا موږ ته به سوله راولي او که نه موږ به خدا ناخواسته کوم بلې جګړې ته، دې خبرو ته نه څوک پام کوي نه څوک توجه کوي، ځکه یو لګیا دی په انتخاباتو کې اخته دی. نو زمونږ سیاست ولې داسې منفعل سیاست دی چې امریکا که غواړي چې انتخابات کېږي انتخابات به کېږي، که نه کېږي نو بیا به نه کېږي. د حکومت نه نیولې زمونږ د سیاسي احزابو پورې هغې ته څه پکار ده دغسې وضعیت کې دې انتخاباتو ته توجه وکړي او که سولې ته په دې بیا وروسته خبرې کوو چې موږ ته نو څه پکار دی امریکا که هر څه کوي. جناب مفتی صاحب، حزب اسلامی هم اظهار شک و تردید کرد که شاید انتخابات صورت بگیره، و یعنی انتخاباتی که در چنین ابهام است، انتخاباتی که تقریبا در گرو توافق امریکا و طالبان است، توافقی که ما هیچ خبر نداریم چگونه توافق خود بود، چرا تمام توجه ما سر انتخابات باشد؟ چرا خود مصروف ساختیم سر انتخابات؟ لازم نیست که سر اصل یا موضوع مهمتر رو ذکر که موضوع سل افغانستان سر ازو توجه کنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام حضور شما جناب استاد رشیدی صاحب، حق بار صاحب، همه بینندگانی برنامه. یقینا چیزی که بسیار برای مردم افغانستان و برای ملت افغانستان مهم است پیش از انتخابات صلح است و صلح وجیبه و تکلیف همه سیاسیون، احزاب و دولت مردان و بالاخره ملت افغانستان است. نه تنها تیم صلح و عدالت اسلامی بر مبارزات و کمپاین های انتخاباتی فوکس ننموده که همواره از سر آغاز روز ثبت نام کاندیداتوری ریاست جمهوری تاکید بر این داشته که از نقاط مختلف و از ابعاد مختلف قضیه در افغانستان اگر نظر بکنیم صلح مقدمتر و مهمتر و ارجحتری بر پیش بردن فرایند یا پروسه انتخابات است. از لحاظ حقوقی هم اگر ببینیم که قانون اساسی ای افغانستان که دولت مردان بر آن اتکا دارند، انتخابات زمانی نام انتخابات میگیرد که عناصر متشکلش در خود داشته باشد، عمومیت، سریت و مستقل بودن و مستقیم بودن. سروران عزیز میدارند که این عناصر متشکل یک انتخابات در قانون اساسی تسجیل شده و این عناصر متشکل که در چنین شرایطی که ما قرار داریم به هیچ وجه از حرم شمس است
نه ما، نه مدیران انتخاباتی، نه ما مشتریان انتخابات که طرف عقد قرار داده هستیم در پروسه و فرایند انتخابات و نه هم دولت و نه هم نهادهای نظار بر روند انتخابات در چنین یک حالتی قادر بر کنترل ابتدایی که نامش را انتخابات گذاشت نیستیم. پس چرا کاندید هستین؟ بنا این سوال مهم است به خاطر از اینکه مشروعیت میبخشین پروسه را. بله. پروسه که پر از ابهام است، پروسه که اشوازی نیست، صورت میگیره و نمیگیره و پروسه که امیال واضح است که مشکلات بسیار زیاد، یعنی انتخابات شفاف و عادلانه تقریبا ناممکن است. پس چرا در این پروسه شرکت میکنین و به یک نوع مشروعیت میبخشین؟ ملت ما در خصوص سوال شما از بکنم که ملت ما در برابر دو چالش بزرگ ملی قرار دارد. یک، موضوع جنگ و ناامنی و قربانگیری های سیاسی، جسمی، مالی، اخلاقی، فرهنگی که ناشی از جنگ است و فقدان صلح حاکم است در کشور. چالش بزرگ دیگری از این است که خلای قدرت سیاسی در افغانستان مطرح است، به این معنا که زمانه کاری و فعالیت حکومت وحدت ملی هر چند بر مبنای یک تعهد مشترکشان بوده باشد که قانونمند نیست هم پایان یافته. رفتن بر انتخابات جزئی از برنامه‌های ملی افغانستان است. کدام عرض بکنم سر انتخاباتی که اگر واقعا مشروعیت به بار بیاره و یک انتخاباتی که نتیجه قابل قبول برای مردم افغانستان و دیگه کاندیدا را به بار بیاره، خب حتما باید انتخابات صورت بگیره. لیکن مجزا از بحث صلح، تنها اگر انتخابات مد نظر بگیریم، انتخابات شفاف و عادلانه ممکن نیست، انتخابات شاید به یک بحران کلانتر ما را ببره، پس راه حل خو نیست. اگر حکومت غیر قانونی است، غیر مشروع است، نتیجه انتخابات آیا این وضعیت تغییر خواهد داد؟ اگر حرف من تکمیل میشد که انشالله جواب شما داده میشد. خلای قدرت سیاسی در افغانستان یگانه مسیرش که میتونه این مشکل ای چالش حل بکنه رفتن به طرف انتخابات است. ولی از اون جایی که انتخابات در شرایط کنونی که در افغانستان است، عمومیتش حتی تضمین نیست. یعنی شما میدونید که بیشترین نقاط افغانستان یا حداقل برخی از نقاط افغانستان اگر در فیصدیش اختلاف است، ولی در این امر جمعی است و عقل جمعی افغانستان ملت ما حکایت از این دارد که بخشی از افغانستان تحت حاکمیت دولت ما نیست. بله. به این اساس عمومیت انتخابات زیر سوال است. مبنای همین بحث بود که ما از چند ماه، بلکه از نیم سال به پیش به این باور بدیم تیم صلح عدالت تاکید بر این داشت که باید هرچی عاجل این دو مؤلف از صلح و انتخابات باید با هم دیگر به شکلی پیش برن که یکی معارض و منتفع دیگری نباشه. باور ما باید است که صلح انتفاع انتخابات نباید بکنه. بله، میتوانه که صلح به تعویق بندازه انتخابات، ولی هرگز منتفع انتخابات شده نمیتونه و نه پیش رفتن به طرف انتخابات نباید به عنوان صدی فرارای انتخابات باشد. پس ما انتخابات من حیث یک اصل بحث نمی کنیم که انتخابات باید نباشه. اگر صلح دیگه انتخابات باید بیخی نباشه. انتخابات سال 2019 را میگیم، این انتخابات که آله در جریان است و این انتخابات معارض است با صلح، بخاطر از اینکه اول طالبان قبول ندارن انتخابات، این نظام قبول ندارن، با این حکومت حاضر مذاکره نیستن من حیث یک حکومت، و اگر صلح صورت میگیره خب طبعا یکی از شرایط توافق شاید همی باشه که واز انتخابات یک حکومت موقت و غیره باشه. پس ما سوال خود را باز تکرار میکنم، انتخاباتی که هم از نگاه پروسسور مشکوک است که صورت قاد گرفت یعنی، و هم خود انتخابات به نفس خود انتخاباتی است که شک و تردید زیادی است که ما را به طرف بحران ببره، پس چرا در این انتخابات باید شرکت صورت بگیره؟ بهتر نیست که بایکوت شود و تمام توجه سر پروسسور شود؟ شما اگر دیده باشید در تمام واکنش هایی که تیم صلح عدالت اسلامی داشته است، فوکسش به همین سوال شما متوجه بوده که جواب همین سوال است. تأکید ما بر این بوده همواره که صلح
زمانی متحقق تا زمانی متحقق نشوه اصلا انتخابات مفهومی نداره، نه مفهومی علمی داره نه مفهومی حقوقی داره. ولی از آن جایی که ما در یک چتری زندگی میکنیم، در یک کشوری به نام افغانستان، درست است، نهادی داریم به نام کمیسیون های انتخاباتی، اینا از بادی حقوقی گویا تاریخچه و تقویم انتخابات اعلام کردن. برای اینکه ما بتونیم از این فرصت حقوقی و از این حالتی که قوانین افغانستان برای اتباع افغانستان داده است حداقل در پروسه و در فرایند شریک بوده باشیم، رفتیم به طرف کمیسیون انتخابات و ثبت نام کردیم برای مبارزات انتخاباتی. ولی کمیسیون قابل اعتبار است؟ نخیر عرض بکنم، هم کمیسیون شما مشروعیت میبخشین و هم همی پروسه انتخابات بینیم. با تمام ابهامات متاسفانه شرکت میکنین، مشروعیت میبخشین. بینیم مشروعیت تا رفتن به طرف انتخابات هر دو همزمان نیستن. ما کمیشنرهای کمیسیونهای انتخاباتی را بله در یک مشارکت عمومی گزیدیم، ولی به این باور گزیدیم که اینها کمیشنر باشند، نه مدیرانی یک جهت خاص که کار برای یک جهت خاص به پیش ببرند. درست؟ کار را به یک جهت خاص حال پیش می برند. بله دقیقا. از آغاز روزی کاریشان که مراسم تحلیف به جا آوردن، پس از تحلیفشان کاری را که آغاز کردن، علل اغلب علل اکثر به نفع یک جهت خاص روان است. به ای اساس که این کمیسیون ها مدیریت انتخاباتی را قطعا ندارن که اصلا ارادش پیشون وجود نیست. از سوی دیگر عرض کردم ما زمانی که میگیم یک جریان های تکیدهای انتخاباتی میران به طرف انتخابات، باید در چارچوب و در پرتوی امو پلتفرمی که قانون اساسی پیش بینی کرده است برویم. قطعا در شرایط کنونی کمیسیون های انتخابات و همه کسانی که در مؤلفه انتخابات شریک هستند، باید انتخابات که حداقل شفاف بگذاریم، عادلانه را بگذاریم، این دو واژه معروفه، باید انتخاباتی که نامش را انتخابات گذاشت قادر به رفتن نیستن. پس تاکید ما بر این است که صلح و آشتی بین اقوام افغانستان که وجیبه همه ماست، تکلیف همه ماست، در این شرایطی که یک برخی از جهات مثبت هم برای حصول صلح داره آمده قرار هست بیاید به دست فرصت ماست، از این فرصت باید استفاده بزرگ شود و هیچگاه اجازه ندهیم که این یک جریانی بسیار ملیه که برای عظمت افغانستان بسیار مهم است قربانی از این شود که ما بریم شتاب زدگی کنیم برای به طرف انتخابات و یک انتخاباتی که نه تنها بعد سرنوشت ما را تعیین نکنه، بلکه یک بحران بی پایان دیگر خلاق و آفرینندش باشه. یعنی رفتن به انتخابات با چشم باز، رفتن به یک گزال بدبختی و فاجعه است؟ علل یقین به همین ترتیب رفتن به طرف انتخابات سیست. موجبش یک بحران کلان است که قابل قبول برای تمام اقشار افغانستان است. پس از این باز ما میخواییم تکیز کنیم، بحث کنیم که یک تعداد از کاندیدا سر تحریم انتخابات صحبت میکنن. پس اگر چنین باشه تحریم بهتر از اشتراک نیست؟ پس اون سری صحبت میکنیم. رشید صاحب دقیق دو سال بس که بیخی یو خطا پریدو زکر که سال وشی انتخابات کار خبره دم او کار خبره زکر چه زمونگا به دواک خبره ندم طالبان و امریکایان سره لګی دي، موږ دلته خوخه نه یو که خوخه نه یي، موږ ته په ګټه یو که په تاوان یي، دا جریان روان دی. متاسفانه د مخنیوي هغه اراده او دغه دلته نشته، لیکن پر ترتیب دا د سولې بس که یو ختم پرېږدو، دغه انتخابات، دا کمیسیون، دا حکومت، دغه اوسنی امنیتي او سیاسي وضعیت څومره مساعد دی د انتخاباتو او د ریاست جمهوري انتخاباتو لپاره؟ ډیره مننه از واک صاحب، د لوی خدای په نامو سره باندې تاسو ته، قدرمن مفتی صاحب، جناب اقبال صاحب، معزز او لیدونکو ته، که تاسو موږ تاسو د وضعیت پرتله کړو له 2014 کال ټاکنو سره یا د ولسمشرۍ د 2009 کال ټاکنو سره، موږ تاسو یو لړ توپیرونه پیدا کولی شو، هم په سیاسي اړخ کې، هم په تخنیکي او هم په هغه نورمونه چې نړیوالو خونه ډیری دته متوجه دي.
په هغه حال کې یعنی دغه پروسه مخکې له ټاکنو ورځې څخه یعنی ډېره ګرمه وه. نړیوال ټولنې به هم ډېر تمرکز درلود، بودیجه به ټول د هغې په غاړه باندې وه، د نزات لپاره به هغوی پلان او برنامې درلودې، همدغسې په سیاسي اړخ کې به هغوی ډېر ښکېل وو. او موږ به لیدلی چې یعنی مخکې له ټاکنو څخه دغه فضا د ټاکنو به ډېره ګرمه وه او هر لوبغاړی دغه بهیر به اراده به معلومېدله چې ټاکنې کېږي. دقیقا موږ لیدلی چې دغه ټاکنې دي. ولې اوس که تاسو وګورئ نړیوال ټولنې په مجموع کې ووایم یا ډېری دغه پروسې نه پښې ویستلې، هسې په ظاهر کې یو څه ناڅه سر خوروي، لږ پیسې ورکوو، بعضې سندونه امضا کوو، په بعضې محافل مجالسو کې د ټاکنو پر ملاتړ باندې خبرې وکړه یا تایید یې کړه، اما لومړیتوب ورته نه ده. دا اوس که دوی وایي چې موږ ته لومړیتوب ده، په ظاهر کې وایي، ولې موږ ته معلومېږي، موږ سار نهادونه یو ګورو دغه وضعیت. داسې ویل کېږي چې امریکا په دې کې ډېره دغه نه ده، لیکن اروپایي اتحادیه لږ جدي ده انتخاباتو کې. دقیقا یعنی دو ګونی حالت پکې او اروپایي اتحادیه هم یعنی اوس په دغه ټاکنو باندې مشکوکه ده، پښه نه وړاندې کوي چې هغسې لکه پخوا غوندې دوی خپل هغه ډاډ نه لري چې کېږي به نه کېږي، لوبه ته ګوري چې قطر کې څه پېښېږي، اسلام آباد کې څه پېښېږي، اقبال صاحب وخته اشاره وکړلې، یعنی ډېری په دغه مسایلو باندې هغوی نو بخنه غواړم. کاندیدان شک لري، د ریاست جمهوري کاندیدان شک لري، نړیواله ټولنه چې تمویلوونکي ده او ملاتړ کوونکي ده هغې شک لري، د کمیسیون وضعیت او دا امنیتي دا به اوس تاسو خپل ارزیابي وړاندې کوي چې څنګه دي. نو انتخابات کېږي که نه؟ زه کله خپل هغه څېړنه تکمیل کوم تاسو ته، ما دغه یوه خوا وښودله، راځو سیاسي اړخ ته راځو. سیاسي اړخ کې وګورئ تاسې د موږ تاسې دغه کاندیدان تقریبا په درې څلور ډله باندې ویشل شوي دي. یو د هغه ټیمونه دي چې په حکومت کې فعلا هم برخه لري یا سهم دي سره، هغوی دغه پروسه مخته بیایي، خپل کمپاینونه لري، ولایتونو کې موږ چې ګورو هغه چې پوښتنه کوو د همکارانو څخه، د دوی دفترونه فعال دي یا پوسترونه همدغو کاندیدانو نصب شوي دي، ولې نور کاندیدانو نه پوستر سه او نه ولایتي دفترونه سه او نه مسایل، یعنی ډېر محدوده. دا یو ګروپ. بل ګروپ د ټاکنو دا ده چې هغه بحث تحریم او ځینې خپل مطالبات او شرایط لري چې په هغو باندې ډېر ټینګار کوي، او هغوی هم ډېر فعال نه دي په دغه عرصې کې. دا دومه ډله. درېمه ډله کاندیدان چې دي، یعنی هغوی هم تر اوسه پورې واضح روښانه نه دي چې څه پېښېږي، مشکوکه دي. کله وایي چې سولې خبرې باید مخته شي، په موږ باندې باید ډېر تمرکز اجماع وشي. کله وایي چې والله دغه نړیوال ټولنه موږ سره په دغه وضعیت کې په صادقانه ډول باندې مخته نه ځي، نو هغوی متردد حالت دي. یو ډله ده چې هغوی اصلا د خپل وتلو لپاره مې یو لاره چې پیدا کړي، برمنان هغه هم بېرته وځي ترې. یعنی دغه مجموع کې د سیاسي اړخ ده. او یو عملیاتي بهیر ده، په هغه کې کمیسیونونه اوس له هر قسم چې باید مخته لاړ شي. د بودیجې مشکل وو، حکومت دا ټټر تو کې تقریبا مشکل حل کړه، خو پارلمان بیرته رد کړل. اوس پارلمان دا جنجال د حکومت د پارلمان پاتې ده. خو یعنی کمیسیون د حکومت کمیسیون د حکومت دا ټټر وهلی ده، دا حکومت ورته چې موږ ته بودیجه درکوو، دا چې سره کوم پارلمان سره حل کوي، بیرته بل کوم منبع ورته پیدا کوي، هغه نو هغوی تخنیکي مسله ده چې هغه حل فصل کوي. اما سره کوم مخ ته روان دي، په دې کې اوس یو لړ نیمګړتیا وسته، طبیعتا چې کارونه ځینې د قانون خلاف مختلال، هغه کې یو مسله دا وه چې په قانون کې راغلی چې نوملیکنه باید په بایومیټریک ترسره شي. د خارجانو د سره ډېری لیوالتیا وښودله، حتی په بعضې حالت کې چیلنج کړده، او کمیسیون له بعد همرغه چې دلته خپل واقعي او د خپل قانوني لارښود څخه عقبنشیني وکړه، د دوی لپاره حیثیتي ضربه وه چې ور ورسېدله، او قانون دې سره د فشار په اساس باندې نقص و. بله مسله چې دوی لپاره ډېره مهمه وه، هغه دا وه چې دوی باید دغه نوملار یا دغه فهرست صحیح جوړ کړی وای، له بعد همرغه چې هغه هم جوړ نه سو، یعنی هغه کې نیمګړتیاوې موجودې دي. تاسو ګورئ او د کوم نوملار دغه کوم ستونزې پیدا شولې، اوس اداره سایه یعنی کوم هغه معلومات چې لرمه، دوی په حدود در زره نه لاندې هغه افراد پیدا کړي چې یا تصویري تذکرې درلودې یا جعلي تذکرې درلودې، ولې هغه په دې خاطر کم دي چې دا لس کمیسیونر کړي په کې معلوماتونه بشپړ نه وو، او هغه سیستم چې اداره سایه جوړ کړي په کې مطابقت نه درلود. نو دلته دا هم نیمګړتیا موجوده ده، سخت یو نیمګړتیا دلته. دقیقا کارکونکو استخدام ده، د موقت کارکونکو تقریبا یو لک نوي زره کارکونکو باید کمیسیون استخدام کړي. اې د پروسه تازه اوس پیل شوې ده، دا نو په ولایتونو کې تاسو خزینه کارکونکو استخدام وای، نارینه به استخدام وای، دا به فشار هم لري وي. حال دا چې له کمیسیون سره چې موږ خپل په تماس کې دولتي مسؤلین سره په تماس کې، لزین اداره محلي اداره یا سیمه ایز اداره له
مختلف چارواکسخه فشار پد چې څوک ونیسي څوک نه نیسي دغه سه دي ولایتي شوراګانو لبد امرغه د ځینو وکیلانو فشار موجود په ولایتي مسلون باندې څوک ونیسي څوک نه نیسي په کابل کې یعنی د پارلمان په کچه باندې ځین محدود وکیلان دي چې دغه راپور هم مخترغلی سی غوی هم فشار وړي نو دا دغه پروسه ده اوس بایومټریک دغه اضافي دزګاو راتل به دغه د مرکزی سرور فعال اول او بل اخر معلومات د تاکون پر ازبند راغونډه و او ریزل شیت او دا د مشته پدې دي یعنی دا ارس دا دونه مشکلات مخکې دی مدت زمان څونه پدې ده نو د کی چې موږ د کمیسون سره په تماس کیو کمیسون خو موږ ته ډاډ راکوي چې موږ خپل کار مخته بوزو د ځګاوی خوده لچ دی د وردول په مرحله کې دي هغه اضافي چې خپل کیږي کارکونکو استخدام شروع کړی ده نو دوی چې موږ وخت لرو او د کی برلاسه وځي ولی طبیعتا چې ستونزې افغانستان شړې دي موجود دي او هغه څه چې موږ تاسو هدف ټاکل شو دغه ته رسیدو که په یو جمله کې وي څه رقم د فرض کوچ ټاکنې وشي سیاسي عوامل نور خبره په خپل ځای ټاکنې وشلې څه رقم ټاکنې وي دا ټاکنې زه چې فکر کوم له 2016 کال ټاکنې څخه نسبتا بهتري وي 2016 نه هم بهتري وي ځکه چې په وخت کې مدیریت موجود وو کارڅو دا چې فرمسال سیاسي سند راغله بل بحث ولی نن دا قطعانه مدیریت په کمیسیون کې نه وینم چې دا دونه قاتل وسی هغه هم ته د ملي وحدت حکومت راوسته دا به سره ولي نړیوال ټولنه په وخت کې فعال ښکېر و وسندم یعنی تاسو کتل چې څومره ښکېر په قضا خصوصا د دوم دور ټاکنو په دغه جنجال حلولو بخ کې یو ډیر فعال و بالکل او دومره دا اوس هم فعال نه دي حتی اوس کې یو سفیر خبر کې په مختص باندې بعدم لګي چې تاسو کې چې اوس راځي د مختص پروسې کې سیاسي خبرې کوي صحیح نو څه به دوشي دغه ټاکنې وشي که ونشي ځکه ک پر رڼو سترګو باندې منګ د کاندې خواته زو نو دا کار عقلانه دی او ک نه په مصلحت دی او ک نه چې خه ګورو یو کاندې خواته روان یو ورزو ورشو او ک نه تغته یو لنډه دمه د مینور سباسته دمه ورکو